الله محبوب دا هغه صحابي په مخ باندې دا سلاس راخ کو نه دا غلاس راخ کلو نه بعد دا حذیفه به چاته ور مخامخ شو هغه سړی ته به د حذیفه په مخ کې خپل مخ کاری دو دا معجزه وا دا د الله د محبوب د لاس مبارک کمالو چې د غوښې نه آینه جوړه کړه څوک ورته ګوري په مخ کې ورته خپل مخ کاری یو صحابی راغے ویا رسول اللہ زما د لور نکاح دا او ما ته لگ اتر راک چاگی تے پا جامو مگو نو پا خواب دمرا کسی بودی خونوی کنا او نو پا پا ودونو دمرا توانو نکی دا اس خوادن لوی عذاب جوڑ دے قسم په خدای لوی غم دی لوی غم او تاسو غوښتل خو زه نه یم خبر خو هلته خو لوی غم دی بیا ولیمې چې په کې کم غم دی دوه میاشتې مخکې به کینې نامې به لیکې بیا به کارونه چاپ کې بیا به کارډونه لیکي بیا به هغه کارډونه تقسیمې دا دومره ټولې مرحلې به کې بیا چې خلک راشي هلته روټۍ خوړو ته د هر یو سړي مزاج ته به ګوري چې خپه نه شي ځکه داسې ته وایې چې آسمان یې په سر تا ته راوړی دی چې دا ورته ګورم چې خپه نه شي خپه کېږي خدای دې زړه وچي یو یو تن باندې بګړي څه کم خو نه دي څه کم خو نه دي د دې دومره باوجود چې کله بیا مونږ خلک خپلو کې کینو او چرته پکې د پخلی والا نه مالګه زیاته شوي په یو شي کې نو چې بیا مونږ خپلو کې کینو نو بیا څه وایو تاسو خپله وایي یا مونږ څه وایو قسم په خدای په دې الفاظو مې واورېده چې د ښځه داسې کوم هغه پلنکي شي کې د مالګې ته خیال و دا مې په دې غوږونه واورېدل نو ما ورته چې واقعي د ښځه په دې ټول پاکستان داسې کوم چې تا ته یې ویلي اوف دا خبرې چې زه اورم قسم په خدای دی چې جنت ته پېزم هم چې زه د خپل زوی ولیمه ونه کړم ونه مې دي کړي کړي مې نه دي دوه زامنو وزونه مې شوي دي نه مې دي کړي د دې درېم چې کوم انشاءالله د دې هم نه کوم همدوی ته مې ویلي چې هلکه لس پنځلس شل تنان خپل ملګري راغونډ کوي او د یا خوځې کې ګډ حلال کې تیکې مې کې وخوري به دا ولیمه شوه زه یې په مخامخه نو صحابی راغی و چې جی زما د لور نکاح د هغې لپاره خوشبویي په کار ده د الله محبوب و ته ووایي چې سبا راشه او ځان سره یو بوتل راوړه خو چې دا خوله لږه کوله وي هغه بوتل راوړو د الله محبوب په خپله لګیا دی په هغه بوتل کې داسې خولې اچي خپله خوله مبارک اچي پکې بیا یې سړي ته ووایي چې دا والله او کله دې چې د لور نکاح وي نو دا خوله مبارکه وته په جامو ومګه دا بوتل چې دلته نه روان و دا صحابي کور ته په ټوله لاره کې د مشکو د امبر بویو هغه کور ته ورسېده ناوې ته یې په جامو ومګلې اوس خو د جامو خپل سپرېګان دي او د بدن خپل دي باډي هغې ته باډي سپرې وایي نالوا او دغه ټایم کې بیا په مونږ هغه خپل پیریان راشي کنه او یو خاص قسم پیریان دي نو هغه پیریان مونږ ډېر ټینګو
کنه تړو را تړو یا خو دی خو هغه دینی ساغوی نه دینی کی سو ته مون نه دینی کو بهر حال جنه واده شو هغه خلا مبارک خو کور کیو دی جنه ځان سره بیا یوړه کله به چې د کمی جنه واده دی کړه به سوال جواب کو چې هغه خلا مبارک لګا را کوي خلا مبارک به ورکا نه وي ته په بدن مګل د دې ټولې کورنۍ د سړو او د خزو د بدن نه د مشکو د انبر بویتلو سبحان الله صرف خلا مبارک کور کې پراته و بوتل کې نو اهل مدینه په وچ دا کور چې د بیت المطیبین دی دا هغه خلکو کور دی چې د شاد بدنونو خوشبوې دي هغه خلا مبارکه دا شرا روانه و په تواتر سره تر 2019 را رسیدا منځ کې پکې اتر غړې ده ځکه کمې ده په کنه مدینه منورې ته را رسیدا بیر عثمان مسجد ریان ته دا د تیر ورکوټي اختر نه وروسته زغه کاری سه بوتلم چې بوتلم ماته وی چې بس تاته یو تحفه در کومه ما چې راکه کنه کاری سه نو ماته ویلی نه دی چې څه تحفه راکې خو از وی ته ویلی چې هغه بوتل کې چې کوم بوتل کې اتر دی او په کې دا خوله مبارکه ګډه ده دا هغه بوتل نه داسې دومره غوندې شیشه مفتی صاحب ته راوړه په خدای باور وکړئ هغه زوی لاړو هلته نه دومره شیشه را خوشې کړې وه هغه په پوړو را کوزېدو لاندې او لاندې دننه ټول حال کې خوشبوئی وه حالانکه بوتل د پاسه سر بند و کولو کولو نو چې راوړه هغه کاري صاحب په میز باندې لږه کېښوه وی چې زه په میاشت کې یو ځل دا خوله مبارکې بوتل راوباسم او په میز یې کېږدم نو دا څومره دلته شیخان صاحبان چې دي وایي چې جومات ته را ننوځي او ماته ډېرې دعاګانې وکړي چې بیا دې هغه ته روخ کړي هغه دومره شیشه ماته راکړه زه هم کله کله د هغه المارۍ نه راوباسم او په کوټه کې په میز کېږدم ټوله کوټه کې خوشبوئی ابل ورځ مې چا ته روخ کړم دا وګوري چې بیا دا ونه وایي چې دا دروغ وایي بداسې مې په ځمکه کېښو مالکه څه پوزیشن دی وایي دا خوشبوئی خو د یو عطر هم نه ده کنه ته دا نه شي ویلی چې دا فلانکي عطر دی ما د بېادبۍ د وجې نه هغه خوله تر وروسته داسې په ځان مګلې نه ده چې بېادبي ونه شي خو مو دغسې بوئی کوو بس بوئی را بوئی کوو په ټول بدن هغه بوتل ووهو دی بچو ته مې تاسو هم ووهي بیا کېږو هلته نو عرض میں دا دے چہ دا اللہ دا محبوب پہ خلی مبارک کی کم بوئیں دے واللہ چہ دا ٹولی دنیا مشک و انبر راجم کی کہ دمر خوشبوئی پاگے کشتا لکہ دا دی پہ خلا کی دا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی چہ ما یو ذل خپل محبوب تا ہو بھی چہ یا رسول اللہ ٹول صلی اللہ علیہ وسلم وئی خواہ اللہ علیہ وسلم دیوبن والا د درود شریف منکر نه دی دا یاد لري د دیوبن والا او نه زیات درود د څوک وینا الحمدلله څومره درود چې دارلو می دیوبن والا او د دیوبن اکابر وای او د دیوبن په مدرسو کې ویل کیږي کی والله که تمره په بل ځای کې ویل کیږي کی. لیکن موږ هغه درود وایو او منو چې کم الله ویل دي کم د الله محبوب ویل دي صحابه کرام او تابعین او تبع تابعین او اولیاء ویل دي هغه درود مونږ منوم او مونږ وایو مونږ د جمعې په شپه اهتمام کوو ټول شپه د لکن ناس وی کله یو نیم لک کله دو لک کله دو نیم لک درود وایي تر بیګا پوری الحمدلله نو سمي حضرت عائشہ فرمائی چې ما وته وی چې یا رسول الله
تاسو چې کله او دسمات یو کې نو داغه س اثر زنه ګورم وی ما ته وی چې عائشه تعالی پته نشته کم شی چې د الله د پیغمبر د بدن نه وزي هغه شی د ځمکه د پاسه الله نه پریږدي ځمکه کې لاندې نه بسي ځمکه راکاږي ځان ته یو صحابي وی چې زما محبوب لاړو سهرا ته وی زمر په سلاړم وی الته میو کته چې هیڅ آثار د او د سماتی نو لیکن درې لوټه پرتی وی هغه پاکي وی دی صحابي هغه لوټه درې باندې راواغستې کور ته راوړي صندوق کې کې ټول کور کې د مشکو د انبر بوې خلکو بخپلو کې وی چاله کده افلان کې کم اثر مګي دا کم اثر مګي جمعات ته چې دیت لو د جمعې مونستا هغه لوټه به راوغستې د لستونې کې داسې یو طرف ته کې خو داسې او جمعات ته بلاړو هر یو صحابي به وته وی چې دا ته کم اثر مګي هغه ته چې اثر خو نه بګم دا لوټه دې راسره ودا ولی ودا د الله د محبوب بدن سره لګېدلی نو تاسو په ایمان وای چې کومه لوټه د الله د محبوب د بدن سره لګي دا غې نه مشک انبر جوړیږي بی بی عائشه خو یې خزه دا غې نه مس جوړی بی بی عائشه خو یې بی بی ده حضرت حفصه خو یې بی بی ده میمونه او صفیه خو یې بی بی ده زینب بنت جحش زینب بنت حویی ریحانه ام سلمه دا خو بیبیانې دي دوی نه به څه جوړي چې لوټې نه مشکو امبر جوړی نو عزیزانو عرض مې دا دی چې د الله محبوب صلی الله علیه وسلم چې کمال نامه ده الله په دوی کې دی چې کمال نامه ده یو زنانه وته راله ویا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما د ازید دولف دی الله سکالو دی چې کله نشوي دی خبرې نه کوي یخه وی ما ته راجوخ کلک هغه ماشومې و ته راجوخ کو د الله محبوب ته بدی سینه د خلاص راغله او بیا ماشوم ته وی چې یا بونی من انا یا بونی من انا اے بچی از څوک ما وی انت رسول رب العالمین انت رسول رب العالمین علماء یو عجیب خبره لیکلله وی دې ماشوم دا یو خبر وکړه چرمان غپوري بیا موږ خبرې مې لیکلې یو خبر وکړه خو سم خبر وکړه دا الله دا محبوب کمال دی نو زمون محبوب صلی الله علیه وسلم دا غوی د حسن دا غوی د جمال دا غوی د کمال نه مونږ خبر نه یو دا کادیانیانو ګوره دا د الله د محبوب د شان نه خبر نه دی والله که خبر شي چې د مرزا غلام احمد نوم مان دی وی په خایز زما د یار نه دی خبر څوک په خایز زما د یار نه دی خبر څوک که خبر شي پرې بناګ دی د غدر څوک په خایز زما د یار نه دی خبر څوک که خبر شي پرې بناګ دی د غدر څوک د دیدن طاقت هیچا سره نشتا و افتاب تک ته نشی برابر سو د دیدن طاقت هیچا سره نشتا و افتاب تک ته نشی برابر سو مخبب الخوات هرگز اون جار باسی شیشستا په خمارو سترګو ابتر سو
یو ځلی چې تو وکتی والله کا بیا بل خو وګوري څه چې دین هم دلته دی کنه څه چې دین هم دلته دی نو چې د دې مخ مبارک وګوري خدای دې تاسو سره خو کی چې دا خبرو کې دا یو خبره مونږ ته مخې ل راوسته دا دومره وګوره څومره ښې خبرې مې د خولې نه الله وخکې یو ځلې چې د دوی مخ ته وکته والله که بیا بل خو وګوري صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین د ډېر ادب نه پیغمبر ته کتی نه شو دا چې کوم لوی صحابه کرام د عمر په لحاظ سره هغوی خو اډو کتی نه شو او چې د چا عمرونه لږ کم وو نو هغوی به د پیغمبر مخ مبارک ته کتل راکتل په دې شمایل ترمذی کې وګوره د پیغمبر څومره حولیه چې ذکر ده تاسو به پکې یو د زیات عمر صحابي ونښئ ټول کشران دي ټول کشران دي عبدالله ابن عمر دی انس ابن مالک دی وغیرہ وغیرہ د دې ټول عمرونه هغه ټایم کې کم وو ابو بکر صدیق نه به سوړښې کتی نه شو د ادب د وجې نه او په خدای قسم نه صرف دا چې د ادب د وجې نه والله د روب د وجې نه والله د حسن د وجې نه دې نور ته کتی شي څوک د دې نور نه زیاته رڼا د الله د محبوب په مخ کې وه سبحان الله دې نه زیاته وه بلکې که یو خبره درته وکړمه انشاءالله تاسو به ما سره په اتفاق وکئ د دې نور دا رڼا چې راوخیږي او دنیا رڼا کی والله چې دا د خپله نه ده دا د الله د محبوب د مخ نه الله رڼا راغستې او ځکې یې خیر دا د خپل کمال نه دی دا د الله د محبوب د مخ مبارک کمال دی نو چې لږه رڼا راواغسته په دې نور کې کیښوا دې ټوله دنیا رڼا کړې ده کم مخ نه چې رڼا راغستې ده هغه مخ به څه حالو وی ډېر که یوسف دی حسندار ډېر که یوسف دی حسندار ستا برابر خو نه دی شمس دی بلا تشبیہ مثال لیکن قمر خون دے ستا مخ تک از شمس ویم خو ٹھیک دا لیکن قمر وتا نشم ویلے سپوگمے وتا نشم ویلے سپوگمے کے ٹول داغو نہ دی او ستا مخ کے داغ چرتا دے کم شے چھ اللہ خپل زان دا پارا جوڑو لاغی کے داغ پرے خو کم کاریگر چھ زان تا کم شے جوڑائی څومره خواري پکې کنه نو دا خو الله خپل ځان د پاره جوړ کړی وو چې ته به صرف زما محبوب یې ته به د بل چا نه یې ته به صرف زما محبوب یې بیا د دوی په دې مخ مبارک پردې راخ کې د یوسف علیه السلام حسن خو ښکارېدو ځکه خلکو تعریفونه کول دا حسن خو الله په زرګونو پردو کې پټ کړی دی په میدان معاشر کې به راخکاره کی چوسه وګورئ اوس وګورئ دا الله انتخاب وګورئ چې الله خپل ځان د پاره کم محبوب خوښ کړی او لګي تاسو وګورئ چې څنګه دی پردو کې پټ دی وی چې نکاح په مخ را خور کړي نو شپه راشي دا شپه ورځ رڼا او تیاره دا څه شی دی ویجی دا ورځ ده کنه چې نور راوخیږي بس تیاره غیبه شي او چې ماښام شي تیاره راشي نو رڼا غیبه شي شاعر ورته وایي دا نه د تیارې کمال دی او نه د رڼا کمال دی نه د شپې کمال دی او نه د ورځې کمال دی نو د څه شي کمال دی وی دا کمال ټول زموږ د محبوب د مخ او د هغه د زلفو دی چې نکاح په مخ را خور کړي نو شپه راشي او چې نکاح د مخ نه لرې کړي سهار شي د محبوب د مخ کمال دی
په دنیا او په عقبا کې چې هر څه دي په دنیا او په عقبا کې چې هر څه دي په والله کده نیمنو کده برابر شي دنیا او چې څه پکې دي آخرت او ټول جنتونه جنت الفردوس وغیرہ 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 دا ټول چې راجمه کې وې محبوب استاد نیم نو قیمت د ټولو نه زیات دی واخر دعوانا الحمدلله.